السلام علیکم ورونه. په دغه ویډیو کې موږ تاسو ان شاء الله زده کړو چې څنګه کولای شو په ورډ پروګرام کې مایکروسافت ورډ کې لوګو جوړ کړو د خپل چینل یا د خپل نورو ځینو شیانو لپاره، د خپل کورس یا خپل ادارې د تعلیمي ادارې یا د نورو دفاترو لپاره لوګو څنګه کولای شو په مایکروسافت ورډ کې جوړ کړو. نو د لوګو لپاره مایکروسافت ورډ به خلاص کې ما تیار خلاص کړی ده، په سکرین تاسو کتلی شئ. د هغې نه وروسته د لوګو لپاره اول سیس چې مهم ده هغه شیف یا شکل ده. نو شیف یا شکل لپاره به چې ده انسرټ مینو ته لاړ شئ، له هغه ځای نه به په شیپ باندې کلیک وکړئ. له دې ځایه زه غواړم چې د سرکل یا د کومې دایرې دغه شیپ چې ده دا دایرې شکل دا راولم او د دې دایرې په شکل باندې خپله لوګو جوړه کړم. نو دایرې شکل دلته انزرټ کوم. له هغې نه وروسته چې ده د دایرې شکل د مختلف تاسو رنګونه هم ورکولی شئ، خو زه غواړم چې ده د اوس لپاره سپین رنګ ولري. نو ما دا سپین رنګ ورکړ او له هغې نه وروسته مختلف افیکټس هم ورکولی شئ، مختلف داسې ګلو ورکول یا شکل ته سوره یا مختلف هغه ورکول. نو دې لپاره زه غواړم چې داسې یو شکل ولري ما لوګو. او له هغې نه وروسته زه غواړم چې یو بله دایره هم دلته انزرټ کړم. نو یو بله دایره هم انزرټ کومه. دا دایرې تاسو باید دا دایرې کوم هغه ده د شیو یا شکل کوم دا شکل ده دا به په خپله برابر کړئ چې ټولو ډایمنشن ټولو خواو ته یو شان وي. د هغې نه وروسته چې ده بل سیز مهم چې په لوګو کې مهم ده هغه ټیکسټ یا ټیکس ده. نو ټیکس لپاره که چېرته زه په اوس وخت کې په ټیکس باندې انزرټ مینیو او انزرټ مینیو نه په دې ورډ آرټ باندې یا دا کوم ښکلي شکلونه دی باندې کلیک وکړم، نو دلته مختلف د ټیکس دغه ډولونه، خو زه غواړم چې دا د لوګو لپاره برابر کړم. نو لوګو لپاره باید داسې ټیکس راوړم دلته انزرټ کړم چې هغه کرب وي، مطلب د قوس په شکل وي. نو د هغې لپاره زه داسې کومه چې نو دا فایل به چې ده سیو کړمه، او دا سیو کومه د دې لپاره سیو ایز باندې کلیک کوم د دې لپاره ترسو دا پروګرام چې کوم اووه نوي ورژن ده 1990 ورژن ده هغه ورژن ته برابر کړم، او هغه کې چې ده د ټیکسټ مختلف ډولونه لکه دې فایل ته زه به نوم ورکړم مای لوګو، او دغه د فایل ټایپ چې ده دا به ورډ 1997 دا به کلیک کړم او سیو باندې به کلیک وکړم. نو له دې نه وروسته دلته ځم انزرټ مینیو ته او په ټیکس باندې کلیک کوم، او له دې نه تاسو کتلی شئ دلته مختلف ټیکسونه دي. نو زه دا ټیکس انتخابوم او په دې کې ورته مثلا زه خپل چینل لپاره دا لوګو جوړوم. نو د چینل نوم لیکمه ټیکنیکل آر اچ ای، او له هغې نه وروسته اوکې وهم. خو تاسو کتلی شئ دلته دغه ټیکس یا دا لیکنه شاته ده او دا شکل مخکې. نو له دې ځنه ریپ ټیکس باندې کلیک کوم او په دې کې ان پرنټ آف ټیکس، یعنی ټیکس باید پرنټ ته راشي. نو په پرنټ باندې کلیک کوم او له هغه نه وروسته ټیکس لږ داسې رامنځته کوم. دا ډېر غټ هم ده دا ټیکس لیکنه. او دا سیده کنجونو نه رقات کومه. اوس هم تقریبا نه ده، لږ به نور هم راغکم او په دې ځای کې به لږ بارکم. له دې نه وروسته لوګو ته مختلف نور شکلونه هم انزرټ کولی شئ. زه غواړم یو بل شکل هم چې اکثره په دې کتابونو کې استعمالیږي دا شکل دلته انزرټ کړم. دا شکل لږ غټوم. او دې شکل ته یو رنګ هم ورکوم.
مثلا دا رنگ خو ته زیر رنگ ورکوم، او له هغه نه وروسته دلته یو بل شکل هم انسرټ کوم. مثلا زه دا دلته انسرټ مینیو ته ځم، او له هغې نه وروسته دلته په دې شیپ کې په دې ریکټینګل ورباندې کلیک کوم، او دا دلته انسرټ کوم، او له هغې نه وروسته دا شکل دلته راولم یا په دې کې لیکنه کوم. په دې کې لیکل کوم، نو لیکلو لپاره زه بیا ځم انسرټ مینیو ته، او له هغې نه وروسته په ورډ آرټ باندې دې ورې زه غواړم دا ډول لیکنه وکړم. نو په دې کې ورته لیکم چې دا زما چینل چې ده پښتو چینل ده. اوکې، نو له هغې نه وروسته دا ټیکسټ زه غواړم دلته یې راولم. نو دې لپاره بیا هلته ځمه او ان پرنټ آف باندې کلیک کوم، او له هغې نه وروسته دا ریکټینګولر چې ده لږ غټوم. یا دا په زاړه سایز باندې هماغومره صحیح ده، او دا ټیکسټ ورته لږ کوچنی کوم، خو دا د ټیکسټ لږ وړکی کوم. چې په دې باکس کې دننه راشي، او له هغې نه وروسته